واټر شیډ چملارین د 10 بلین موسم بهار شجرکاری مهم د لاندې په زمیدارو کې د مب بوټو تقسیمولو افتتاح وکړه. د بوټو د تقسیم باکې د افتتاح چملارین افسر سید رحمان وکړه. د افتتاح په موقع فارسګاټ سید الطاف حسین باچا او فارسګاټ سید محب علی باچا نه علاوه زمیدار هم موجود وو. میډیا سره د خبرو په وخت چملارین افسر سید رحمان وی چې سخ کال به موږ په واټر شیډ چملا ډیویژن کې 1,15,000 بوټي مب تقسیمو. هغوی زیاته کړه چې په دې کې به 600,000 بوټي په تحصیل مندن کې تقسیمولی شي. سید الرحمن وویل چې 200,000 بوټي به موږ په هغه رګبو کې نالوو په کومې کې چې مسنګ شوې او بوټي خطا شوي. هغوی عوامو ته اپیل وکړو چې دا بوټي په صحیح طریقه نال کړي او ښه خصمانه یې وکړي، ځکه چې زموږ وطن ته د ونو بوټو ډېر ضرورت دی. هغوی وویل چې دې سره به یو طرف ته د خلکو د لرګو ضروریات پوره کېږي او بل طرف ته به یې په ماحول ښه اثر وي. بسم الله الرحمن الرحیم. منګه سګلې د بلنټي تخت 10 بلنټي تخت منګه په 7 تاریخ باندې پتیا کړو او په ټیمه یې پیس کې منګه لته خلکو له بوټو ورکړو. بیا عوامو د پاره منګل ته پارم جاری کړو چې هغه منګل پارم لکی تا دې کارو سره ټچ کی ان شاء الله تعالی چې په ټول ډیویژن کې به منګه 17,00,000 او 5,000 بوټي ورکو. زمونږ په چمله رینج کې مونږه تقریبا 6,00,000 بوټي ورکو خلکو ته عوامو لپاره. و عوامو لپاره چې زمونږ کم بوټي اوسې چې په خپل طریقه باندې ولګي او د خپل نل کې د هغې ساتنه وکړي چې زمونږ لپاره د ماحول ښکلېږي. مونږ به په پاچا د چمله واټر شیډ رینج کې مونږ تقریبا 6,00,000 بوټي ورکو انشاءالله تعالی. 6,00,000 بوټي جی جو خپل موږ چې کوم پلیور دی هغه به یې سرکار زموږ سره سکل زموږ سره پلانټیشن نشته دی. نو موږ خپل پلیور کوو چې کوم بوټي زموږ په رغبو کې دغه شوي دي پیل شوي دي هغه موږ خپل باندې کوو. تقریبا 2,00,000 بوټي موږ په هغې باندې لګو په هغې زړو رغبو کې خیر ان شاء الله. موږ ورکو خلکو سپیده ورکو د ایلنته سوله ورکو روبین ورکو دغه درې سلو قسم بوټي موږ ورکو ان شاء الله.